په بهرنی ځواکونو د پخوانی حکومت لخوا د لګیدلو قیداتو د بیا لرې کېدو امکان. په هیواد کې د عاشورا مراسمو لمانځل کېدل. او د هند حکومت په واګه کې ځانمرګی برید د پاکستان د خپلو کړنو پایله بولي. درنو لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې سات خبرونو ته خرغلاست. نن د شنبه د روان مریض کال د لړم میاشتې 12 نیټه ده چې د 2014 زیږدیز کال د نومبر له 3 نیټې سره سمون لري. دا هم بشپړ خبرونه. د ملي امنیت شورا پر بهرنی ځواکونو د شپنۍ عملیاتو په تړاو لګیدلې بندیزونه لري کوي. په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو عمومي قمندان وایي له نوي ولسمشر سره یې د اړیکو نوی باب پرانستی او ولسمشر ورسره ژمنه کړې چې د وسلوالو مخالفینو پر ضد عملیاتو کې به هغه قویده چې پخواني ولسمشر حامد کرزي وضع کړې وه لرې کړي. د چارو شنونکي او د ملي شورا غړي وایي له امریکا سره د پخواني ولسمشر حامد کرزي اختلاف پر همدې مسله وه او د امنیتي تړون لپاره یې ضمانت خط هم ترې غوښتی و، خو پر شپنۍ عملیاتو د قویداتو لرې کېدل به ملکي مرګ ژوبلې یو ځل بیا ډېرې کړې. د بهرنۍ ځواکونو د شپې عملیات هغه جنجالي موضوع چې په تیرو 15 کلونو کې د پخواني ولسمشر حامد کرزي او امریکا متحده ایالاتونو ترمنځ پرې سختي ناندرې روانې وې. د شپنۍ عملیاتو د بندېدو په تړاو د امریکا له ضمانت لیک سره سره اوس داسې ویل کېږي چې د افغانستان امنیت شورا دغو ځواکونو ته یو ځل بیا د ګډو شپنیو عملیاتو د اجازې سر خوځولی دی. چیزی که ما به او تأکید کردیم و جګړه کردیم و شخړه کردیم در قرارداد او امنیت خانه های مردم افغانستان تا این از خانه مردم افغانستان بند شوند. بالاخره برک متن که رئیس جمهور اونا با من نوشته کنه او متن اونا را تصحیح کردیم، لغات خود را ایش اضافه کردیم، باز رئیس جمهور امریکا امضا کرد، متن امروز برای ما روان کرد، به اساس از او یک متن دومی باز موافقه شد. نیروهای ایالات متحده به منظور اجرای عملیات های نظامی به خانه های مردم افغانستان به استثناء موارد فوق‌العاده آنی داخل شده نمی‌توانند و آن هم تنها در حالات خود بود که خطر جدی متوجه زندگی اتباع امریکا باشد. ایالات متحده امریکا به تعهد خویش به استقلال، تمامیت ارضی و وحدت ملی افغانستان طوری که در موافقت نامه همکاری های دراز مدت استراتژیک میان دو کشور تذکر یافته است همچنان پابند بوده و به حاکمیت ملی افغانستان احترام میگذارد. په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو امریکایي عمومي قماندان جان کیمبل وایي له اشرف غنی احمدزي سره نوی اړیکې پیل کړې او نوموړي د وسلوالو مخالفینو پر ضد په عملیاتو کې د پخواني ولسمشر حامد کرزي په وخت کې د وضع شویو قیوداتو د لرې کولو ژمنه کړې. وال سټریټ ژورنال ورځپاڼه وایي چې جنرال کیمبل د افغانستان د ملي امنیت شورا په غونډو کې هم ګډون کوي. افغانستان دا مهال نوی ولسمشر لري چې نړیوالې ټولنې سره نږدې اړیکې لري او هیڅکله له نړیوالو سره توند لهجه نه کاروي. نوموړی په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو له قربانیو منندوی دی او هغه څه چې نړیوالو په افغانستان کې کړي ترې مننه کوي. نوموړي له موږ سره ژمنه کړې چې له طالبانو سره په عملیاتو کې به د پخواني ولسمشر حامد کرزي په وخت کې وضع شوي قیودات لرې کوي چې دا له پخوا سره ډېر توپیر ښیي. د چارو شنن کې وای پخوانی ولسمشر حامد کرزی پر عام افغانانو د نړیوال ځواکونو لپاره یو خپل سر عملیاتو وروسته د واشنگتن مخالف شو او د امنیتی تړون په جرګه کې ل امریکان د شپنیو عملیاتو او ملکی مرګ ژوبل د مخنیوي ضمانت لیک اخیستی وو. د ملي شورا غړي او د چارو شنن کې وای امریکایان د قیوداتو په لری کېدو سره یو ځل بیا خپل سر عملیاتو او د ملکی وګړو وجنو ته دوام ورکړي. دغه چاره به نه وای ولسمشر لننګونو سره مخ کړي. د پخوانی ولسمشر په مخ کې په وخت کې نه یوازې چې رژیمو د افغانستان سختی کول یا بعضی بندیزونه لګول د په ملکی خلکو باندې د بمباری کول یا د ملکی خلکو پر سړک باندې وژن، نو ډاکټر صاحب اشرف غنی د وخت مخه وعده کوي زما په شخصي نظر د افغانستان د خلکو د وژلو حق ورکوونکو خارجي قواو ته یا بمباری کولو ته حق ورکوم. وزیر کوم چې ډاکټر صاحب اشرف غنی به د ډیرو ستونزو نه خلاص سره مخامخ کی
بهرنیانو په بمباریو کې بی ګناه خلک په نخه کې په شپنیزو عملیاتو کې د منګه کورونه هغه بی ځای تلاشی کېږي او خلکو ته ستونزې راولاړیږي. دارنګه د هوایي ځواک بې درېغه استعمال په جګړو کې د امریکایانو لخوا نه هغه تر سترګو کېږي. دا به د ولسمشر غني په وړاندې یو ډېره ستره ننګونه چې دا ننګونه کېدای شي د خلکو او د حکومت ترمنځ کوم واټن سي اوس هم چندانې نږدې نه ده، دغه واټن نور هم لري. په تیرو دیارلسو کلونو کې د امریکایانو په بېلابېلو بمباریو کې زرګونه ملکي وګړي وژل شوي او ټپیان شوي دي، چې دغه چارې د حکومت او خلکو ترمنځ یو ستر واټن رامنځته کړی و. سعودي عربستان له نورو اسلامي هیوادونو سره یو ځای په افغانستان کې د روانې جګړې پر ضد فتوا صادروي. د ولسي جرګې پلاوی چې په رسمي سفر سعودي عربستان ته تللی و وایي چې سعودي چارواکو ژمنه کړې چې د سولې په اړه د فتوا صادرولو تر څنګ به د افغان سولې په اړه له پاکستان سره هم خبرې وکړي. له بل لوري د دغه پارلماني پلاوی غړي وایي چې سعودي له افغانستان سره د امنیتي تړون د لاسلیک غوښتونکی هم دی. دا سخکاری چې په هیواد کې د سولې ټینګښت په اړه د ولسمشر غني هڅې په مثبت لوري روانې دي او په دې اړه هیله هم زیاتې کړي دي. چین او ترکیه هیوادونو هم د افغانانو په مشرۍ د سولې له خبرو اترو څخه ملاتړ اعلان کړ. له هغه وروسته سعودي عربستان ژمنه کړې چې په افغانستان کې د سولې د ټینګښت او روانې جګړې د پای ته رسولو په موخه به د نورو اسلامي هیوادونو په همغږۍ فتوا صادره کړي. د ولسي جرګې یو پلاوی چې سعودي عربستان ته تللی و او د دغه هیواد له چارواکو سره یې خبرې کړې وایي چې سعودي غواړي د نورو اسلامي هیوادونو سره په همغږۍ په نږدې راتلونکي کې په افغانستان کې د روانې جګړې د پای ته رسېدو په اړه فتوا صادره کړي، چې پر دغه موضوع عملی کار هم پیل شوی دی. یکی از دستاوردها و صحبتهای بسیار جدی که از دید ما یک دستاورد خود بود با شورای ملی عربستان سعودی، اما قضیه اصدار فتوای رابطه عالم اسلامی نه تنها عربستان سعودی، مجموعه علمای جهان اسلام با هم جمع خوان شد و در ارتباط به جنگ هایی در افغانستان و بعضی از کشورهای دیگه اسلامی بر علیه مسلمان ها دوام داره و این که انفجار انتحار که به نام اسلام صورت میگیره بر علیه هزی و به تحریم از فتوا صادر میشه. همدارنگا پا دغه سفر کی سعودی عربستان ژمنه کړی چې له پاکستان سره به هم خبرې وکړي او د افغان سولې په تړاو به ورنه د عملی ګامونو د اوچتولو غوښتنه وکړي. خودشان بر ما میره گفتن که ما باید فتوا صادر بکنیم در رابطه با این که در افغانستان یک کشور اسلامی است، جنگ ضرور نیست و در ضمن امرای پاکستان باید صحبتهایی داشته باشیم که اونا را وادار بی بکنیم که دیگه مخالفین یا طالبان را حمایت نکنن. د ولسی جرګې غړي د خپل سفر بل لاسته راوړنه له افغانستان سره د سعودي عربستان لخوا د امنیتي تړون لاسلیک کولو ته لیوالتیا ده او وایي چې سعودي غواړي له افغانستان سره امنیتي تړون لاسلیک کړي. صرف شورای ملی و خصوصا کمیسیون امنیت داخلی پارلمان کشور عربستان سعودي پیشنهاد شد که حکومت افغانستان و حکومت عربستان سعودي یک پیمان امنیتی را به خاطر امکانات امنیتی و به خاطر تجهیزات و تسلیحاتی که کدام امکاناتی که امروز عربستان داره و اقلا پول و سرمایه بزرگی که در جامعه اسلامی ما داره میتونه که افغانستان با ارگانهای امنیتی ما کمک بیشتر داشته باشه. این تعهد بر ما کردن، گفتن که ما با شما پیمان امنیتی امضا میکنیم، امرای رئیس جمهور، وزیر دفاعشان، وزیر خارجهشان و بچه ولیعهد رئیس جمهورشان این تعهد کردن که پیمان امنیتی را امضا میکنیم. د دغه پلاوی غړي خپل سفر له لاسترالونو ډک بولی او وایي چې په افغانستان کې د جګړې پای ته رسولو په اړه فتوا او له سعودي عربستان سره د امنیتي تړون لاسلیک به له یوې خوا له طالبان سره د عربي شیخانو ملاتړ پای ته ورسوي او له بل لوري به د افغانستان له سولې بهیر سره هم ډېره مرسته وکړي. په پلازمینه کابل کې د عاشورا ورځ د ځانګړو مراسمو په ترڅ کې ونمانځل شوه. په دغه مراسمو کې د پخواني ولسمشر حامد کرزي او د حکومت اجرایوي رئیس عبدالله عبدالله تر څنګ ګڼ شمېر لوټپوړو چارواکو ګډون وکړ او اسلامي امت ته یې د عاشورا په مناسبت تسلیت ووایه. د حکومت اجرایوي رئیس د محرم لسمې په مناسبت جوړو شوو مراسمو کې سوله د افغانستان لومړیتوب وباله او ټینګار وکړ چې د سولې په هکله هر پورته کېدونکی ګام باید له خلکو سره شریک کړل شي. دا په کابل ښار کې د حضرت امام حسین او د هغه د کورنۍ د مظلومانه شهادت ویر کوونکي دي چې د ښار په مشهوره تکیه خانه کې راټول شوي دي.
د محرم لسمه چې د عاشورا لورځ سره سمون خوري هر کال په اسلامي نړۍ کې په ځانګړو مراسمو لمانځل کیږي. د تاریخي روایتو پر اساس د هجرت په 28 کال د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم لمسی حضرت امام حسین او د هغه د کورنۍ دوا ویا غړي د کربلا په دښته کې د یزیدی لخکرو لوري په خورا مظلومانه ډول په شهادت ورسول شول. په کابل ښار کې په همدې مناسبت جوړ شوو مذهبي مراسمو ته ګڼ شمېر دینی عالمان راټول شوي وو او د محرم لسمې نېټې په ارزښتې خبرې وکړې. بسیار تشریع و صادر روحانه یاد حسین علیه السلام را همه مردم می دانند. تمام جامعه اسلامی و حتی جوامع غیر اسلامی همه درک می کنند که حسین ابن علی قیام کرد و در کربلا شهید شد و مظلومانه هم شهید شد. که هدف عاشورای که از ماس خود و بعد از اون مناسبت بودم جدا نشه، اولین انسانی که پای خود و کره زمین ماند اولین پیغمبر بود. این مسئله این را میرسن که تمام کمال انسان و عظمت انسان د عاشورا ورځې په مناسبت په دغو ځانګړو مراسمو کې د حکومت اجرایوي رئیس عبدالله عبدالله ترڅنګ پخوانی ولسمشر حامد کرزی هم ګډون وکړ. عبدالله عبدالله افراطیت د اسلامي نړۍ تر ټولو ناوړه پدیده وبلله او د مسلمانانو ترمنځ یې پر ورګیلوۍ او برابرۍ ټینګار وکړ. د حکومت اجرایوي رئیس سوله د افغانستان تر ټولو مهم لومړیتوب بولیا وایي د ملي والی حکومت به د سولې په هدف ټولې ترسره کیدونکې هڅې مخامخ د خلکو سره په مشوره ترسره کوي. هر قدمی که در راه صلح برداشته میشه مردم خود را در جریان میگذاریم، با مردم مشوره میکنیم و با نظر مردم حرکت میکنیم. حمایت مردم از همه برنامه ها کلید حل مشکلات است. از طرف دیگر در حالی که همه کوشش ها را برای تامین صلح میکنیم، برای تقویت نیروهای ملی ما، نیروهای امنیتی ملی ما و نظام اداری مملکت اقدامات روی دست است. سره له دې چې دینی عالمان په دغه ورځ مسلمانانو ته په نیکو کارونو او عبادتو سپارښتنه کوي، خو د شیعه مذهب په ځینو پیروانو له دې امله نیوکه کیږي چې د ویر په دغو مراسمو کې له خورا افراطیته کار اخلي. هاخوا دینی عالمان او پخوانی چارواکي د عاشورا له ماتم کوونکو غواړي چې د دې ورځې دودیز لمانځنه نوره پرېږدي. د ولسمشر پخوانی مرستیال د عاشورا له ویر کوونکو څخه وغوښتل چې په سړکونو کې د وینې تویونې پر ځای هغه د جګړې قربانیانو ته ورکړي. له بل لورې ولسمشر غني د وینې په ورکولو پر مهال له ویر کوونکو وغوښتل چې د عاشورا ورځ د وینې ورکونې په سراسري کمپاین بدله کړي. د دوشنبه ورځ د محرم الحرام له لسمې نیټې سره برابر ده چې 14 پیړۍ مخکې د اسلام ستر پیغمبر لمسی له حقې لارې څخه د ملاتړ او د ظلم او بېعدالتۍ په وړاندې د مظلومانو د غږ پورته کولو په لار کې په شهادت ورسېده. دغه ورځ په ټوله اسلامي نړۍ کې لمانځل کیږي، خو د ویر کوونکو د لمانځل طریقې بېلابېلې دي. په ځینې هېوادونو کې یو شمېر مسلمانان په زنځیرونو وهلو سره دغه ورځ لمانځي او خپلې وینې په سړکونو او تکیه خانو کې تویوي. د پخوانی ولسمشر پخوانی مرستیال له ټولو ویرکوونکو څخه غواړي چې په سنتي دودونو سره ویرکولو ته د پایټکې کېږدي او پر سرکونو د وینو تویولو پر ځای هغه اړو هیوادوالو ته ورکړي. آیا خون ریختن در خیابانا و سرک ها که بعض از علمای ما پی هم تبلیغ میکنه پشت سر زو هستن و یا روی فرش ها، این خوب است یا یکی یا این که شما با خون خود یک فداکار وطن خود از مرگ نجات میدید، کدامش بهتر است؟ پیشگاه خدا، پیشگاه امام حسین کدامش ارزش داره؟
خلیلی د عاشورا په ورځ د وینې ورکولو فرهنګ دودولي و اړتیا بولي او په اسلامي هیوادونو کې تندلارې د اسلام په زیان ګڼي او وایي چې همدغه تندلارې کړۍ په بېلابېلو نومونو سره د اسلام د سپکاوي لامل کیږي. هغه وایي چې حکومت د اجایوي قوې په کارولو سره په ټولنه کې د تندلارې مفکورې مخنیوی نشي نیولی، بلکې دیني عالمان او پوهان کولی شي چې په اوچت دری سره د دغې پدیدې مخنیوی وکړي. اما با قدرت جلوی گرایش ها را نمیتونه بگیره. اینجا علمای ما مسئولیت دارن، تحلیلگران دینی ما مسئولیت دارن، اندیشمندان و متفکران اسلامی ما مسئولیت دارن که در برابری پدیده خطرناک افراطیت باید از اسلام که بدترین عید برای اسلام به وجود آورده. امروز مسلمانان در هر گوشه جهان به خاطر همین بنیادگرایی های عجیب و غریبی که راه افتاده، مسلمان ها تحقیر میشند و توهین. لبلوری ولسمشر غنی د خپلې وینې په ورکولو سره له ویل کوونکو وغوښتل چې د عاشورا ورځې په مناسبت د وینې ورکول په یوه سراسري کمپاین بدل کړي. په ټول ښار او جوماتونو او تکیخانو په شاوخوا کې د وینې ورکولو موټر ولاړ دي او هغه کسان چې غواړي امام حسین د وینې بانک ته د وینه ورکړي، طبي متخصصان له هغوی څخه هرکلی کوي او وایي چې د وینې ورکول نه یوازې روغتیایي زیان نه لري، بلکې د روغتیا لپاره هم ګټه کوي. که واقعا کار ناشایسته است، خون مردم هم میریزانند، خون خود هم میریزانند، به جایز بهتر است که به انسان بگیرند در صف مردم و بتانند کار به طریق درستش انجام بدن. مهدی جعفری هستم. امروز تاری که میبینید در پروسه اهدای خون شرکت کردیم و امیدوار هستم که پروسه اهدای خون در بین مردم عام شود و به جای از اینکه مردم در این سرکا در این دیگه جا خون خود بریزنند به نفس خود ضرر بزنند، امیدوار هستم که خون خود اهدا بکنن، که در صورتی که میفهمانم که همراه خونی که اهدا میکنن ممکن است که جان یک آدمی نجات پیدا کنه. قطعا ضرر نمیرسه، برعکس برعکس فایده داره. چرا خون بدون از این میمیره در وجود انسان وقتی مشخص خود که تایی کرد میمیره، به این شکل به یک آدم دیگه اهدا میشه، وجود دوباره اهدا میخونه، اعاده میکنه، پس دوباره تولید میکنه. هیچ کدام مشکل نداره، هیچ قطعا مشکل نداره. خوله دیر طول و سره سره یوش میل هیوادوال خپل دغه کار تا دوام ورکوی او دخپل دی کار لپاره توجیهات هم لدی. امام حسین با خاطر که بدر دین اسلام زندگی نزاشت قیام کرد که اسلام زنده باشه، با می خاطر ما امروز عشق حسینی در سر ما هست تا دایم، تا که حسین از اسلام است. دا په داسې حال کې ده چې هر کال د دغې ورځې د لمانځنې پر مهال د نړۍ یو شمېر مسلمانان په سنتي بڼه ویر کوي او په زنځیرو وهلو سره خپلو وینو پر سرکونو تویوي. افغان حکومت د کندهار د مرستیال والی د وژل کېدو په اړه جدي څېړنه کوي. ولسمشر غنی د یادې پیښې په اړه یو دولتي پلاوي ته دنده سپارلی چې دغه وژنه په جدي ډول وڅېړي. اخوا د حکومت اجرایوي رئیس وایي افغانان نور د دا ډول وژنو زغم نه لري. په ورته وخت کې د کندهار ځایي چارواکي او اوسیدونکي د پتیال وژل کېدل د دغه ولایت د خلکو او ادارې لپاره یوه ستره ضایعه بللې ده. د کندهار ځوان مرستیال ولی عبدالقدیم پتیال د یکشنبه ورځې ماښام شاوخوا 8 بجې هغه مهال چې دغه ولایت په پوهنتون کې په زده کړو بوخت و، د نامعلومه وسلوال کس له خوا پرې ډزې وشوې چې وروسته یې په روغتون کې ساه ورکړه. د نوموړي پر وژل کېدو حکومت او عامو خلکو سخته خواشیني وښوده او د نوموړي وژل کېدی یو ستره ضایعه وبلله. افغان ولسمشر محمد اشرف غنی د نوموړي د وژل کېدو په تړاو د جدي څېړنو لپاره یو پلاوی کندهار ته لېږلی دی. اخوا د حکومت اجرایوي رئیس د پتیال وژل کېده یو ستره ضایعه بولي او وایي افغانان نور د دا ډول وژلو زغم نه لري. روزی گذشته آقای پتیال معاون ولایت کندهار که یک جوان بااستعداد و یک جوان رشید و نیکنام بود به شهادت رسید. خداوند روحشان شاد و با بازماندههایشان استعدادهای صبر عجیب. از طرف رئیس جمهور افغانستان هدایت داده شده تا تحقیقات در این مورد صورت بگیرد. پتیال د دوشنبه ورځې ماسپښین مهال د ګڼ شمېر وګړو او دولتي مسؤلانو په ګډون د کندهار پوهنتون په هدیره کې خاورو ته وسپارل شو. د کندهار دولتي مسؤلان او عام وګړي د نوموړي وژل کېدو خواشیني کړي او د ده وژل کېده یوه ستره ضایعه بولي. اما پتیال
په ډیر شان په دې زبده هر وشاد لومیالی سابې استلا چې هغه په مکتب کې د شاګردانو لپاره استعمالول چې دی جامع الفنون اتیار صاحب په شاعری کې هم بے مثل و بے نظیر ہو په لیکنه کې هم بے مثل و بے نظیر ہو په مذهبي و دینی مسایلو کې هم واقعا د ده پسې مثال ډېر پوهېدی. هغوی فرهنګ و، هغوی تمدن و، هغوی بشریت و، هغوی ډېر ستر انسان و، هغوی یوه ټوټه اخلاق و، هغوی د کندهار لپاره یو رڼا وه. متاسفانه چې موږ له لاسه ورکړ. د ده زړه د ځوانانو په زړو کې دی، د دې د ځوانانو په زړو کې ځای ورکړی دی. واقعات موږ ته په دې کې ځای راکړی و. ما یو وخت ورته وویلم پکتیا صاحب ستاسو څخه زموږ دوګونې توقع نه وه، لکه دا اوس ته ډېر غټ غټ کارونه کوي. واقعات پکتیا صاحب ښه سړی و، د کندهار دپاره غټه ضایه ده. خواخوا د ملي شورا یو شمېر غړي د پتیال وژل کېدل یوه سیاسي وژنه او د هیواد د کارنده شخصیتونو د وژنو دوام بولي. عبدالقدیم پتیال د حاجی سردار محمد زوی و چې د 1322 کال د کپ میاشتې په لومړۍ نیټه په کندهار کې زیږېدلی و. تر ګڼو ادبي او فرهنګي فعالیتونو وروسته د 1309 کال په لومړیو کې د کندهار ولایت د اطلاعاتو او فرهنګ د رئیس په توګه وټاکل شو. په دغه پوست کې تر شاوخوا 2 کلن فعالیت وروسته د یو رسمي وړاندیز له مخې د 1309 کال په وروستیو کې د کندهار د مرستیال والی په توګه وټاکل شو. په کابل بانک قضیه کې ښکیل بهرني اتباع باید د افغانستان د قوانینو له مخې په هیواد کې محاکمه شي. د حقوقي چارو کارپوهان وایي د افغانستان د جزا قانون له مخې هر هغه څوک چې د افغانستان په قلمرو کې تورن پیژندل کیږي د نافذه قوانینو له مخې باید همدلته محاکمه شي. دا په داسې حال کې ده چې افغان حکومت د کابل بانک قضیې د دوو تورنو هندي اتباعو د بیا راستنېدو غوښتنه کړې، خو هندي رسنیو د دې هیواد د چارواکو له قوله دا کار دغه هیواد له قوانینو سره په ټکر کې بللی دی. د ولسمشر اشرف غنی لخوا د کابل بانک دوسیه د بیا پرانستلو د حکم له صادرولو دوونی وروسته افغان حکومت په کتبی بڼه له هند غوښتي چې په دغه قضیه کې له یو شخیلو کسانو له ډلې دوه هندي تورن افغانستان ته راستنه کړي. د هندي رسنیو په قول دغه دوه تنه په 2010 کال کې نیول شوي وو، خو په کابل کې د هند سفارت په ضمانت په دې شرط خوشي شوي چې محکمې ته به حتما حاضروي، چې وروسته بیا حاضر نه شول او د هغه محل محکمې لخوا په 4 کلونو بند محکوم شول. خو اوس د نوي انډین اکسپرس په نوم ورځپاڼې په کابل کې د هند سفارت په قول ویلي چې ښایي افغان حکومت ته د دغو دوو تورونو کسانو سپارل یو څه ګران وي، او حتی د هند د کورنیو چارو وزارت د قانون د برخې یو پخواني چارواکي دغه کار هند ته له ننګونو ډک او له قانون سره په ټکر کې بللی. د افغانستان حکومت ته د دغو دوو هندي اتباعو سپارل به هند ته ننګون کوي، ځکه چې د هند په قانوني سیستم کې دا ستنشته چې په بل هیواد کې د هندي اتباعو غیابي محکمه دوی ته مشروعیت ولري. خو د حقوقي چارو کارپوهان وایي د قانون له مخې هر هغه بهرنی تبه چې د افغانستان په قلمرو کې تورن وپیژندل شي د نافذه قوانینو له مخې باید همدلته محاکمه شي. هر څوک چې په افغانستان کې په یو جرمی قضیه کې زیداخلی وي، ما د مخه عرض وکړ چې هغه 14 ماده د افغانستان د جزا د قانون ده چې په افغانستان کې جرم مرتکب سي هغه به هم دلته تحقیق کیږي او هم به دلته محاکمه کیږي. د هر هیواد تابعیت چې ولري، هر څوک چې د افغانستان په قلمرو کې د جرم مرتکب شي هغه به د افغانستان په قلمرو کې محاکمه کیږي. دا چې د نورو هیوادو وګړي په افغانستان کې د جرم مرتکب کیږي پرته له ډیپلوماټانو نه چې د هغو لپاره په نړیواله سطح ځانګړي کنوانسیونونه وضع شوي دي، نو هغه به په مطلقه توګه په افغانستان کې محاکمه کیږي او د افغانستان د قضایي سیستم د سوري لاندې به راځي. دا په داسې حال کې ده چې د کابل بانک دوسیه له بیا پرانستلو یو میاشت وړي، خو تر دې دمه په دغه قضیه کې له ښیلو یو شتنو یوازې وطنې نیول شوي او پاتې کسان یې په هند، برټانیا او امریکا کې دي چې تر اوسه پورې نه دي نیول شوي.
بیا هم خراغل است. ده هند صدر اعظم نریندر مودی په واګه کې ځانمرګی برید وغانده، خو د هند د واکمن ګوند مشران وایي که پاکستان د نور لپاره ترهګر نه روزلی، نن به یې خپل ولس د ویر په ټغر نه کیناسته. په ورته مهال د هند امنیتي ځواکونو په سیمه کې امنیتي تدابیر سخت کړي دي او وایي چې د پاکستان په غوښتنه یې د بیرغ مراسم هم ځنډولي دي. د هند صدر اعظم نریندر مودی په واګه بندر کې ځانمرګی برید غندلی چې پکې له 55 ډیر کسان وژل شوي او له 100 ډیر ټپیان شوي دي. د نوموړي په خبره دا برید د ډارنو خلکو کار دی، خو د هند د واکمن ګوند مشران وایي که پاکستان د نورو لپاره ترهګر نه روزلی، نن به یې خپل ولس د ویر په ټغر نه کیناسته. نن پاکستان د بم ښکار شو، د هغه بم چې د نورو لپاره جوړ شوی و. که تاسو په خپله خاوره کې ترهګرو ته ځای ورکوي، نو په خپله ځان تباه کوي. پاکستان باید د واګې بندر د چاودنې سبق واخلي او باید ترهګر له خپلې خاورې وباسي. دا برید د یک شنبې په ورځ په هغو پاکستانیو شوی چې د هند او پاکستان د بیرغ ټیټولو نندارې ته منتظر وو، او د هند امنیتي چارواکي وایي د بیرغ د ټیټولو مراسم هم د پاکستاني لوري په غوښتنه تر درې ورځو ځنډول شوي دي. په ورته مهال زیاتوي چې په سیمه کې امنیتي تدابیر سخت کړي دي. چاودنه له واګي بندر 1500 متر لري د پاکستان په پوله کې وشوه. موږ له پاکستاني ځواکونو سره په تماس کې یو چې معلومات ترلاسه کړو. زموږ خوا بشپړه امن ده، خو تیار یو. د دې برید مسؤلیت پاکستاني طالبانو منلی او وایي چې په قبایلي سیمه کې د پاکستان د پوځي عملیاتو په غچ کې ترسره کړی دی. د پاکستان حکومت د پیښې د پلټنې لپاره د ایسای په ګډون د مختلفو امنیتي ادارو څېړنډله ټاکلې چې په اوو ورځو کې به د دې برید په هکله خپلې پلټنې بشپړوي. ګران لیدونکو، د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه، تاسو ته ښه شپه.